د بودایی دین د پنځه ورځني ریاضت او تفکر د پیل کولو د مخه دغو کوچنیو هلکانو سرونه خریلي دي. په دې مذهبي مراسمو سره دوی د بودایی دین زده کړې پیل کوي او د څو ورځو لپاره د بودایی راهبانو له ژوند نه خوند اخلي. د لاس انجلس ښار د هیسیلای په دغه بودایی معبد کې د حاضرینو اکثریت چینایي امریکایان دي، خو دغو ماشومانو ته زده کړې په انګریزي ژبه ورکول کیږي. میاو هیسی په هانګ کانګ کې زیږیدلې او د دې معبد مدیره ده. هغه وایي امریکایي بودیزم تر ډیره حده په قومي ډلو ویشل شوی. په همدې خاطر دلته چینایي، تیبتي، جاپاني او د بودایی دین نور ډولونه شته. نو زما په اند اوس مهال موږ د امریکایي بودیزم ځینې ډولونه هم لرو. د لاس انجلس د ریاضت او تفکر د نړیوال مرکز یو لارښود کوسالا بیکوشو چې په امریکا کې زیږیدلی وایي بودایی دین دلته اوږد تاریخ لري. And it now has dug its roots into the soil of America. اوس په امریکا کې هم ریښې غړولې دي. نو زما په شان خلک شته لکه زه چې په ایووا کې زیږیدلی یم. داسې خلک چې په امریکا کې زیږیدلی او غواړي بودایی دین ته واوړي، یو شمیر د بودایی راهبانو او راهبو په توګه ګمارل شوي او اوس عادي امریکایانو ته تبلیغ کوي. Bringing those teachings to everyday Americans. دلای لاما خای د نړۍ ډیر پیژندل شوی بودیست وسی. امریکایان هغه ته درناوی کوي. هغه د ریچارډ ګیر په ګډون یو شمیر پیژندل شوي اشخاص جذب کړي دي. د نوموړي د شفقت او مهربانۍ پیغام په نور امریکایانو هم اغیزه کړې ده. د امریکا په ګوټ ګوټ کې تیبتي بودایي عبادت ځایونه شته. په شمالي کالیفورنیا کې د ریډینګ له ښار نه بهر دغه مرکز د زده کړو او تفکر ځای دی. کوسالا بیکوشو وایي په لاس انجلس کې د نوموړي مرکز بیلابیل بودایي مکتبونه یو ځای کړي دي. هغه د یو سرلانکایي ښوونکي نه زده کړې کړي او د ویتنامي دود له مخې مذهبي لارښود شوی. د هغه مرکز د یو ویتنامي راهب لخوا جوړ شوی او دا مرکز د کوریایي امریکایانو مشځایونو ته نږدې پروت دی. هغه وایي د بودایی دین غنا په دې کې ده چې له یوې عنانې نه یې بلې ته تکامل کړی دی. دلته د هیسیلای په معبد کې دوی وایي د ځانګړتیاو سره سره د زده کړو اصلي جوهر یو دی او هغه سنانو ته درناوی، د امریکایي بڼې سره د هغه د سمون پلوي او د ټولو مذهبونو د لارویانو ترمنځ د همغږۍ لټون دی. هر شخص په دې کې ښکیل دی. دا داسې دی لکه موږ چې له دې نړۍ سره اړیکې لرو. نو زه فکر کوم چې موږ باید د یو بل سره د هماهنګۍ لپاره کار وکړو. همغږي او سوله هغه څه دي چې موږ ټول باید د هغې لپاره هڅه وکړو. بودایان وایي داسې لار شته چې د امریکایي بودیزم بیلابیل اړخونه سره ونښلی او هغه په امریکا کې زیږیدلي ماشومان دي چې له خپلو پلرونو او میاندو د تولد د ځای په نظر کې نیولو پرته بودایي دین او امریکایي کلتور سره شریکوي. عارف عثمان زوی، آشنا تلویزیون، واشنگتن.